سره سم غسور پاکستانی لازمی دي چې دا ولی لکه فرض غونډه کې خبره باجی جنډي علي څوک څه شي کوي په ډېګونو کې غانه او دا د باجی استعمال کوي دا خدای غلط د ډېر خدای دا خو د میش پاکستان آزاد شوې ده په دا ورځ اصل کې ټو ارس زیات استعمال کوي او باجی دا څه شي ده چې سره انسان زمير لګي دا شي زیاته خوشالي مې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمن سیدرو زیو زلبیا تاسو خدمت کې حاضر یم قدرمن راغلی یو کوهارد بازار ته د 14 اگست چکه می خوشالیان دی هغه منزل کیږي تیاریاں زی پزه شروع دي خود دین علاوه کو ګوري یو بل ضروری شه چې هغه ډیر زیات صحت د پاره هم ضروری دی دا سه د انساني چکم مریضان دي چې کم نور فټنس ته هغه د پاره هم ضروری دی او تاسو کته شه پدې ځکه دا باجا تولن اولنې کته شي چې د دې استعمال خاص کر پدې 14 اگست خوشالیانو کې ډیر زیات کیږي د اړخ ته دکاندار دي په دا اړخ ته دا سنور اغستون کې خلک دوانو سره خبره ترې کوم چې پدې 14 اگست کې د جندو استعمال زیات کیږي یا د دې باجو استعمال زیات کیږي او په کار کم یو شډر دي اولنې تاسو د دکاندار نه کوم چې دا تاسو سره شریکوي سوای اسلام علیکم وعلیکم السلام جی خپل نوم خاطر ناول جی زمانه مکرام دي اکرام د کم زینا جی زه خو اصل نیم د باجوړ خو دلته دا جنډه منډه او جی دا راته وای چې په دې 14 اگست خوشالیانو کې کمی تیاریاں دي دا زیات باجی استعمال زیات کیږي خلک داډي راخلی او کنه جنډه وغیرہ شټونه سر دا باجو استعمال زیات کیږي 14 اگست اور پاکستانی لازمی دي چې دا ولی لکه فرض غونډه کې خباجي واخلي کنه ها باجی جنډي ار یوشه نه جنډي هټی کې دا باجی مر سره واخلي باجی هډيري لازمی دي باجی ټول نه زیات دا باجی خرسيږي دا مریض د پاره سره نقصان دي ده کنه چې اکثر په هسپتالونو کې مریضان وي انور نو بس دا باجو استعمال خو سرجي بازار کې کېدل ته جو هسپتال هم نشته نلته جو سکول شته دا څه خاص کنه رش نشته کنه نه نه رش خوشته بازار د جشن ازادي ده پکار دې شي وشي دلته جو هسپتال نشته د منوي کې خلکو ته سو وایي چې باجی ډېر واخلي کدا جنډه نه نه باجی خو 80% خرسيږي لکه باجی زیات باجی ډېر خرسيږي ان شاء الله دا ګوره بل ملګری مال ته ډز ډز شروع شوی دی کنه ډز دا خور طرف نه شروع وی کتن کو دې هم دا وایي چې د باجو استعمال زیات پکار دی چې باجی ډېر خرسوي او عموما په دې ځکه کې 80% دی وایي چې د باجو خرسون هم کیږي باجی ډېر استعمالي دبل ملګری دې ټوپه هم په سر کړی د پاکستان د جنډه چې د 14 اگست د خوشالیانو چې کمی موقع دی پاغه داس شریکوي خپل نوم راته منه عابد بصیر او بیسیکلی کوارډ نه تعلق لرو بس زه خو بمدا میسج ورکون غواړم چې ټول پاکستانیو ته پکار ده چې د جشن ازادي کال کې یو ځل رسی او خپ بھرپور طریقې سره دا مطلب بناو کی خپل خوشحالي اظهار دی وکي خو دا جندو په صورت کې یو باجو صورت کې کټو په صورت کې مطلب هر کس ته پر پکار دسته دا خپل جذبه والے اظهار کی خپل خوشحالي اظهار کی یار موږ 14 اگست باندې پاکستان لکه حاصل شوه خوشاله اظهار دی وکي وګوره دا جنډا خو دا خوشاله اظهار دی دا شړ دا ټوپه دا باجو هم یو ټایپ د خوشاله اظهار دی خو په چا پرچل کې هسپتالونه هم شتا کورونه هم شتا سو یا خلکو ته دینه تکلیف تا کنه نہ کوم ځکه چې مطلب هسپتال دا یا سکول دی مطلب کوم ځکه مریضان دی اغه زینه دی لګونه پریز کی دا باجی غستن خو مطلب چې کوم ځکه پبلک پلیسز دی اغه نه دی پریز وکي او چې کوم مطلب نور زونه دی کنه مطلب پبلک پلیسز نه هټ کی کوم ځکه اغه دی بیا دا خوشور کوي شي خپل جشن دی مونه وای خپل خوشالي دی مونه وای جی بالکل توانه استعمالي بازار بھرپور توانه سره دا خپل خوشالي اظهار دی کوي کتون کو دا ملګر رحم دوای چې دا باجی استعمال پکار دی خو پداس ځکه نه چې په کم ځکه خلک ډیر وی کورونا وی هسپتالو نوي پداس ځکه دا دی باجی استعمال اوس به تر دی چې په کم ځکه رش نوي شور نوي دخل کو کم وی السلام علیکم وعلیکم السلام خپل نوم راتو مونما مینجان دا دا راته و چې په 14 اگست خوشالیانو کې کومه تیاریاں وي اکثر سوک شټونه علي سوک جنډه علي سوک څه شي کوي په ډېګونو کې غانه او د باجی استعمال کوي دا خدای غلط د ډېر خدای دا خو د میش پاکستان آزاد شوې ده په دا ورځ پاکستان خو آزاد شوې ده خو په کار د خلک د جنډو د شټونو استعمال کوي دا ډېره خبره ده دا د باجی استعمال څنګه ده یاره باجی استعمال خدای دام خدای خبره بار ده مسله خو نه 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 تکلیف وغیرہ څه شان کوي بخې نشته بالکل نشته او د هسپتالونو کې چې کوم مریضان پراته وي هغه هم نشته نه نه نشته او ته مردا خو میشته ته ازادي ده یاره هسپتال ته خلک د خوشاله راځي هسپتال ده نه سیاه د خپل هسپتال شي کوي میشته خپل د شغل کوي نه هسپتال ته خلک د خوشاله راځي کړه غم
نه خو د غم راځي د غم راځي بیا خو پکار دی چې لږ ریلیکسیشن ورکړو که نه یاره خو په چار دو چې کوشش راکاهي دا دمره کوشش وکړي کړی دا د بجې استعمال دی ضروري وکړي خامخا دمه خو وی کوي پشه سړی ورځه مهرباني مهرباني ورځه مننه السلام علیکم وعلیکم السلام خپل نوم راته ابوبکر صدیق باجوړ سره تعلق باجوړ سره د یو کلی تاسو دا ملګري دا راته وایه په دې سوارلسم اګست چې کومې خوشحالیانو موقع وي په دې کې د بجې استعمال زیات کی کنه د شټونو چې کوم نور ترتیب دا زیات خرڅي یاره اصل کې ټوار سره زیات استعمال کی او باجې دا څه شی دی چې سره انسان زمير لګي دا غشي زیاته خوشحالي مې ژوند شي دې سره زیاده باجې سره ژوند کیږي کرمړي کی دا سه غنور ته نقصان نه لګا چاته خلک وکی او هغه کې وي او نیم کس وي ورکه دا سه کنه دا بیا نقصان شته نقصان دې دې باجې استعمال خلک ډیر کوي دا ګوره سټ په سټ आवाजونه او چی بس دا ډیر زیات کی باجې سره بل ملګری هم دا باجې نیولې چې دا اوس आवाज ورکي بس دا سیدی راشی غو کې یو بلتا وای خو دا خنه په کار نور په کار دی خیر خوشحالي سو وای چې مطلب کم ځکه هسپتالونه وي کورونه په اغه ځکه دا شور شرابه ټیک دی کنه اغه ځنه او ګریس په کار دی په سیټ تلار شي انجوي کې چې ته پارک تلار شي به سیدا خیر اغه ځکه ترتیب کوي او چې خلکو ته هم دا وای چې په پارک وغیرہ کې دا کوي خو هسپتالونه کورونه سره نږدې نه او واو کوي شي خو بس دا سي مریضان وي غوي کنه او به خبره نه ده کتونکو د دې ملګری خبرې تر هم تاسو واورې دي چې سوای س شریکوي د دې باجو له ها سره په سوار لسم اگست کې مې خوشحالیان دي کې مې تیاریان دي واقعي پکار دي هر یو پاکستانی دا چې سوار لسم اگست اومنځي د خوشحالیان اومنځي خو په بل اړخته کو ګورو هسپتالونو کورونو سره چې کم نږدې زیوي په اغه ځای کې د دې باجی استعمال بیخی ټیک نه ده دا نقصان دي ده فائدمن بیخی نه ده کوشش وکړو د دې ملګرو خبرې خو تاسو واورې دي تنظیم نه هم د اپیل کو چې په دیشي مخنیوي وکي دا باجو استعمال ده د تیزو ډیګونو استعمال په خار ایریا کې نه کیږي د دې شنه چې مخنیوي وکي دا ډیر بهترین ده او په دې باندې فائدہ هم ملاويږي دا سه مریضانو ته مقامی خلکو ته کوشش کو په دې اړه باندې زو ډاکټر صاحب سره خبر اتره کو چې ډاکټر صاحب تاسو څه وایي چې آیا دا فائدہ مند ده یا نقصان ده یا د دې حواله سره څه پیغام تاسو درکوي راځي موږ سره اوسه او کتونکو څنګه چې ما اولنې هم پروډ باندې دا خبره وکړه چې دا شور دا کمې باجی دي زمونږ صحت د پاره نقصان دي دي دا شور اصل دې څه شي او دا شور صحت د پاره څومره نقصان دي دي دا شور د لاسه بیمار خوسه چې روغ انسان د دې د لاسه څومره سایډ افیکټ کې دي شي هغه ته څومره نقصان رسیدي شي په دې باندې خبرې تر کومه ډاکټر عمران پراچا صاحب سره چې دې تاسو ته سوای دا شور اصل کې دي سر ډاکټر صاحب سب سے پہلے تو بہت شکریہ وقت نکالنے کا تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ شور نوائز ہم شور کہتے ہیں اصل میں یہ شور ہے کیا ڈیفینیشن تو کافی اس کی براڈ ہے لیکن اس کو اگر میں سمپل پبلک کے لیے کلیئر کر دوں تو آپ اس طرح سمجھو کہ ساؤنڈ کی ایک ایسی کوالٹی ہے جس کے بہت نگیٹو امپیکٹ ہے آپ کی زندگی پر آپ کی مطلب مائنڈ سے لے کر برین سے لے کر کانوں سے بلکہ شروع کریں کانوں سے لے کر برین سے لے کر مائنڈ سے لے کر پرسنالٹی تو ایک بہت بڑا ایک نگیٹو امپیکٹ کا آپ اس طرح سمجھو ایک سلسلہ ہے ایک بہت بڑا چین ہے جی اس کو ملا کے شور کہتے ہیں آپ اس طرح سمجھیں یہ ساؤنڈ کی نیگیٹو کوالٹی ہے نیگیٹو اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ اکثر خوشی کے موقع پہ جی ہمارے پاکستان میں اسپیشلی کے پی کے میں جب عید کے موقع آتے ہیں تو وہ چھوٹے چھوٹے گنز جی جی بالکل ہاں اس میں جو چرے یوز ہوتے ہیں بلٹ کی جگہ بچے وہ یوز کرتے ہیں ایک دوسرے پہ فائرنگ کرتے ہیں وہ آنکھ پہ بھی لگ سکتی ہے اور جو فیس کا ایریا ہے یہ بڑا سینسیٹیو ہے یہاں پہ بھی لگ سکتی ہے اور سیم لائک ابھی اگست کا مہینہ شروع ہے اور ہمیں چاہیے کہ ہم 14 اگست کی جو خوشی ہے وہ منائیں لیکن وہ ہم کچھ اس طریقے سے مناتے ہیں کہ ہم تو خوشی مناتے ہیں لیکن جو دوسرے لوگ ہیں ان کو تکلیف پہنچاتے ہیں سیم لائک یہ جو باجے لوگ بجاتے ہیں سٹی کے ایریا میں وہ انویلنگ کرتے ہیں اور بڑے بڑے ڈیگ لگائے ہوئے ہوتے ہیں جس سے بہت زیادہ نوائز کریٹ ہوتا ہے کیا خیال ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں بہت اچھا پوائنٹ آپ لوگوں نے ریز کیا ہے یہ ویسے کافی کنسرننگ پوائنٹ ہے یہاں پر کافی کنسیڈریشن اس کو دینی بھی چاہیے یہ چیز کافی لگاتار اس میں تسلسل میں نوٹس کی جا رہی ہے کہ خوشی کے موقع پر ہم لوگ کچھ ذرا اوور دیا چلے جاتے ہیں کچھ زیادہ ہی جوبیلیشن کے ساتھ سیلیبریٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور اس میں جو خوشی کا فیکٹر ہے وہ نکال دیتے ہیں کیونکہ وہ آہستہ آہستہ اوروں کے لیے جو ارد گرد کے گرد و نواح کے لوگ ہیں آپ کے ان کے لیے زحمت بننی شروع ہو جاتی ہے ہم خوشی تو ہم مناتے ہیں جی ضرور ہماری جتنی توانائی ہے جتنی ہمارے اندر ہمارے اندر جتنا طاقت ہے آپ کا پمپ جو ہاں ہم وہ یوز کرتے ہیں لیکن اوروں کا نہیں سوچتے ہم جی جی بالکل یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے بہت زیادہ شور شرابہ اور پارٹیکولرلی پھر ایسے ایریاز میں کیا جاتا ہے جو کہ آپ بہت زیادہ پاپولیٹڈ ہیں یا بہت کنجسٹڈ ہیں یا ہاسپٹل یا کلینیکل ایریاز جو ہیں ان کے ارد گرد ہوتے ہیں کہیں وہیں پر ون ویلنگ ہو رہی ہوتی ہے
कहीं पर जाकर वहाँ पर ये आपके वाली बात जिस तरह आपने किया, डेक्स लगे होते हैं, तेज़ मौसीकी लगी हुई होती है या ये बैंड बाजे लगे हुए होते हैं, तो उससे आप ख़ुद इमेजिन कर ले, एक पेशेंट है जो बीमार है जिसको आराम की सख्त ज़रूरत है, उसको आराम ही ना मिल रहा हो हॉस्पिटल के अंदर इस शोर शराबे की वजह से, तो आपके ख्याल में सिर्फ पेशेंट की लाइफ इम्पेक्ट करेगी या पेशेंट के साथ उसके अटेंडेंट्स हो गए या उसके डॉक्टर्स नर्सेस और बाकी अमला हो गया, सारों पर कितना इफेक्ट आएगा उसका, यह आप ख़ुद फिगर आउट कर लें। अच्छा, क्या कहना चाहते हैं ख़ासकर जो वो लोग हैं जो बाजे बजाते हैं इस मौके पे, पहले से ही बाजे लिए हुए होते हैं और शोर मचाते हैं पहले से, सिर्फ 14 अगस्त के मौके पे ही नहीं, पहले से बजाते हैं वो लोग, और बड़े बड़े जो डेक्स होते हैं, वन व्हीलिंग होते हैं, ख़ासकर वो लोग, इसमें ज़्यादातर जो यंग जनरेशन है, ज़्यादातर यंग जनरेशन इसमें इंक्लूड है, उनके लिए आप अपनी तरफ से क्या पैगाम देना चाहते हैं कि ये करनी चाहिए या इससे परहेज़ करनी चाहिए कि अपनी खुशी की बजाय कोई किसी दूसरे लोगों को नुकसान ना हो? देखिए, हमारी यूथ माशाल्लाह से काफ़ी समझदार है, वो ख़ुद भी समझ सकते हैं कि इसकी चीज़ के साथ नेगेटिव इम्पेक्ट बढ़ सकता है, तो आपको 14 अगस्त मनाने से, सेलिब्रेट करने से कोई भी मना नहीं कर रहा, लेकिन एक प्रॉपर एडल्ट वे से अगर आप मनाना चाहें तो इससे बहुत अच्छा इफेक्ट बनेगा, क्योंकि आप जब ख़ुद इस तरह करेंगे, बैंड बाजे और शोर शराबे मेन पब्लिक में करेंगे, तो आपको फॉलो करने वाले अगर कम उम्र बच्चे हैं तो वो भी मुस्तकबिल में जाकर वही हरकत करेंगे और इस तरह एक ना थमने वाला सिलसिला एक शुरू हो जाएगा। तो मैं तो सिर्फ रिकमेंडेशन ही दे सकता हूँ कि बेहतर तरीका था जो मैंने वेस्ट में और बाकी कंट्रीज़ में जाकर देखा है कि जब इस तरह की किसी शोर शराबा हल्ला गुल्ला ये होते हैं, जैसे फ़ुटबॉल का कोई मैच जीत जाते हैं वो लोग, तो टूर्नामेंट की सेलिब्रेशन करने के लिए वो उस कंट्री के, पार्टिकुलर कंट्री के लोग अक्सर जो हैं वो मेन एरिया से निकल जाते हैं और बड़े बड़े ग्राउंड्स के अंदर जाकर खूब हल्ला गुल्ला मौज मस्ती मौसीकी सब कुछ करने के बाद मेन सिटीज़ की तरफ आ जाते हैं। हॉस्पिटल के सामने तो नामुमकिनात में है ये काम करना कि कोई शोर करे, कोई इस तरह के बाजे बजाएं, ख़ासकर इस मौके पे जितना मेरा ख्याल है, मैं ये मेरी अपनी ज़ाती राय है कि इस मौके पे इंतज़ामिया को इसके ख़िलाफ़ कोई इस तरह का स्टेप लेना चाहिए कि ये सिटी, ख़ासकर जो सिटी का एरिया है, सिटी एरिया में ये चीज़ बिल्कुल ना हो, और सिटी का जो एरिया है इसमें इस चीज़ पे पाबंदी लगाया जाए, जो बाहर के एरियाज़ हैं, मतलब डैम है, कोई और ग्राउंड्स वगैरह हैं, उन जगहों पे अगर ये चीज़ हो तो खैर अपनी तवानाई ये लोग वहाँ पे निकाल सकते हैं, अपना जो पंप है वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ख़ासकर जो सिटी एरिया, यहाँ पे अक्सर हॉस्पिटल्स है, घर हैं, लोग रहते हैं, बूढ़े नौजवान और छोटे बच्चे, अक्सर मज़ूर लोग आते हैं, तो मेरा अपनी मेरी ज़ाती राय यह है कि इस चीज़ से गुरेज करनी चाहिए। नहीं, आपकी राय को मैं सेकेंड करूँगा, और ये वाली बात मैं, जैसे मैं अगेन अपने पॉइंट को रीएम्फेसाइज़ करना चाहता हूँ कि खुशी का मौका है और खुशी सेलिब्रेट करना जायज़ बनती है कि बहुत बड़ी रहमत है जिसको हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, वो इंडिपेंडेंस डे है, लेकिन इस तरीके से एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न हम लोगों को सेलिब्रेट करना चाहिए कि हमारी वजह से और लोगों को तकलीफ ना हो। तो जैसे आपने मेंशन कर दिया, कोई खुला ग्राउंड है या डैम कह रही है, कुछ सिक्लूडेड एरिया है, वहाँ पर जाकर आप खूब हल्ला गुल्ला अपनी एनर्जी को चैनलाइज कर रहे हैं, अपनी वो जो मोहब्बत है अपने मुल्क के लिए जो आप मोहब्बत दिखाना चाहते हैं वो जब वहाँ जाकर दिखा दें, लेकिन अपने तई अपने तवसर से कम अज़ कम किसी और की लाइफ को आप बुरे तरीके से इम्पेक्ट ना करें। मैं तो यही मैसेज दे सकता हूँ आप लोगों को। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। कतुल को डॉक्टर इमरान साहब खबर अतरे तासवा दे चो आई स पैगाम दर कवि स मशवरा दर कवि दाहम नवाई चखपल खुशहाली म कवे जहम दवाए म चखपल खुशहाली कवे खपल खुशहाली ज़रूर उमन जय स्तासो हक दे द वतन सरमीन मोहब्बत दे दाता सो पहर जय के न कि सिर्फ पाकिस्तान के पहर जय के द खपल द वतन मीन मोहब्बत द खपल वतन शिकम द मोहब्बत इजहार ख्याल भी पहर वतन के पहर यो जय के पहर यो मुल्क तासो कवल ऐशे खुशदी तरीके सर खुशहाली छ आगा जमूंगा स्तासो खुशहाली आगा यो मरीज़ दपारा जख्मत जुड़ शी मरीज़ सर रगली खलगो दपारा जख्मत जुड़ शी तकलीफ़ जुड़ शी नुकसान जुड़ शी जवाया मचदा खुशहाली जमुंग खुशहाली ना कजमुंग खुशहाली शुआ बल कस दपारा दा डेर ज़्यादा नुकसान और दागे चिकम जहनी तवाज़ुन दे डॉक्टर सेप्ता मेंशन हम कल जहनी तवाज़ुन द वज आगे चिकम गुगुन भी बदन भी द बॉडी चिकम पार्ट सी दा टोल वरसरा द डिप्रेशन शिकार जुड़ी देशी नेगेटिव इम्पेक्ट द दिस पॉजिटिव दा से खास तरीक़ेकार निश्ता अगर खल गुतम जदा अखबल अखबल तरफ न दा सवाल कहुमा चेता सुदा बजे कवे द सर सर बाजू चिकम तरतीब देता सर अगस्त भी ददे फ़ायदा सदे तस चिकल दिन शोर कवे ददे आउटपुट सर अजी तस तो मिलावी की सर खासकर इंतज़ाम या तहम पकार दे चिपदे मौके बांधे और डी सी साहब तबस दवाया मैं चिपदे मौके बांधे ददा से खलगो प्रॉपर मखनी वे की
مکمل مخنیوی د داسې خلکو کی، خاص کر چې په دې سیټي ایریا کې د دې شینه خلک پرهیز زکو کی چې تقریبا زمونږ سومره هسپتالونه دي هغه په دې سیټي ایریا کې دي، چې د دې باجو د وجه ون ویل د وجه ډیګونو د وجه خاص کر مریضانو ته تکلیفات راپیخ نشي او چې کم سکون دی هغه برقرار وسي. نو اله لرم چې دا خبرې کې دې تاسو خوشی وي، که چا نه وي خوښي هغه مونږ سره خپل رائے ضرور شریکولی شي. او زه خو وایم چې دا خبرې هغه مریضانو ته محسوسیږي کم چې په هسپتالونو کې وي، لازمي خبره ده هسپتال ته څوک د خوشحالۍ نه غم د وجه راځي، د خوشحالۍ د وجه نه راځي. خپل خوشحالي د بل زخمت د هیڅ کله مه جوړوئ. کیمرامین الیاس افریدی سره راکه اجازت، د لوی الله پاک.